نپسته د مومند د دې ټولنې یو بل تکړه شاعر ښاغلی غزل مومند صاحب راغواړم چې تاسو سره خپل شعرونه شریک کړي. غزل مومند. بسم الله الرحمن الرحیم. ورپدې جنگي ماحول کې د غلګ شان ښکلا او د خندا مقام را پیدا کوو. کوشش کوئ خاموش مه کینئ. دا خو جومات نه دی. د جومات ادب دا دی چې هلته سړی خاموش شي. دلته په ډېر شور باندې سړی ښه ښکاري. سمه ده. د جنت په سپینو حورو قیل وقال دی. د جنت په سپینو حورو قیل وقال دی. له جوماته بهر مه وځئ وبال دی. ستا د لاس نښې پرتې دي ورکه یاره. محبت په صندوقونو کې سنبال دی. ستا د لاس نښې پرتې دي ورکه یاره. محبت په صندوقونو کې سنبال دی. په بلا تجربو نه ده په قسمت ده. دغه شیخ د سلو ښکلو انډیوال دی. خیر صاحب ته مې ډالۍ کړ. په بلا تجربو نه ده په قسمت ده. دغه شیخ د سلو ښکلو انډیوال دی. د خپل فرهر د پټۍ فکر کوم. بیا د دې ګردې نړۍ فکر کوم. بم د مکتب له چوټۍ مخکې خلاص شو. دوی سره نه وګړی فکر کوم. بم د مکتب له چوټۍ مخکې خلاص شو. دوی سره نه وګړی فکر کوم. ژوند لکه ورکه په لډو کې چکا او زه راګیره ګیټۍ فکر کوم. ژوند لکه ورکه په لډو کې چکا او زه راګیره ګیټۍ فکر کوم. د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه. د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه. ستا په ډولۍ به یو څو ماتې روپۍ وشیندمه. د زړه په زخم به د زهرو پیالۍ وشیندمه. ستا په ډولۍ به یو څو ماتې روپۍ وشیندمه. او بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم. زه په اتڼ کې ځان په دومره مستۍ وشیندمه. بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم. زه په اتڼ کې ځان په دومره مستۍ وشیندمه. جنگ دی بلا اخري او اور دی په ټوپک ولګي. سوله دی ناوي شي په مخ دی ورته چک ولګي. جنگ دی بلا اخري او اور دی په ټوپک ولګي. سوله دی ناوي شي په مخ دی ورته چک ولګي. تاسو د شوي جنگ تاوان په یو بل واړولو. زمونږ هم د ورکو ورونو دی درک ولګي. تاسو د شوي جنگ تاوان په یو بل واړولو. زمونږ هم د ورکو ورونو دی درک ولګي. دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې. غزل نن دی اتڼ هم په دې سړک ولګي. یو دو شعر نور دي چې یو د سرونو کاروبار ډو پخکته نو. ګنې په مونږ کې داسې څوک بې کرامته نو. ما خپل ارمان وجه بیا هم ځان ته ټیټ سترګې وما. هغوی پردي بچي وجله او ملامته نو. ما خپل ارمان وجه بیا هم ځان ته ټیټ سترګې وما. هغوی پردي بچي وجله او ملامته نو. جنگ خو په دوزخ کې وکنده ده خونکاره ده. سوله د جنت په سپینو حورو کې سرداره ده. دغه بختوره د بابا په کاله کونډه ده. اوس د خپلو واړو اندامونو څوکیداره ده. دې خلکو ته کومه المیله محبته ده. دې خلکو ته وینه تویول ولې درکاره ده. دې خلکو ته کومه المیله محبته ده. دې خلکو ته وینه تویول ولې درکاره ده. او زه توکل کومه
د راغلي بلا نوم اخلم ما ته به څوک نه وایي چې ستا ناوې تیاره ده زه توکل کوم د راغلي بلا نوم اخلم ما ته به څوک نه وایي چې ستا ناوې تیاره ده فقط دوه شعره دي چې په اور دې وسوځي چنار ومه راماتې کړمه په اور دې وسوځي چنار ومه راماتې کړمه جنگ د انګورو اوبه نه دي چې خیرات یې کړمه او له خدایه زار شم چې د ښکلو اجازه مې زده کړه له خدایه زار شم چې د ښکلو اجازه مې زده کړه زما د ژوند فلم یې ختم کړو وفات یې کړمه له خدایه جار شم چې د ښکلو اجازه مې زده کړه زما له ژوند فلم یې ختم کړو وفات یې کړمه او زه کتابونه کور ته نه راوړم روپۍ راوړمه زه د بچو غمونه نه غواړم چې زیات یې کړمه ډیره مننه مفتي صاحب ښاغلی غزل مومند صاحب د غزل مومند صاحب نه پس ته مبارز مومند صاحب ته خواست دی چې راشي او موږ سره خپل کلام شریک کړي مبارز مومند صاحب بسم الله الرحمن الرحیم محترم مېلمنو ته او ګرانو ملګرو کشرانو مشرانو سلامونه احترامات تاخیر مې وکړو وروسته رالمه بخښنه غواړم په هغې باندې مختصر یو کلام دی مخکې کې دوه شعر هم نشته دی نه نشته دی ملګرو ته به ګورو وخت ته به ګورو مطلب دا چې ستا نه بغیر دی نازولي دوامداري وسی ستا نه بغیر دی نازولي دوامداري وسی په دې مزار دی ډیوې بلې دوامداري وسی ستا نه بغیر دی نازولي دوامداري وسی په دې مزار دی ډیوې بلې دوامداري وسی او مولا دې دا جنۍ خپل زړه سره په شر اخته کړي د جنګ نه به لږ راوځو که نه او مولا دې دا جنۍ خپل زړه سره په شر اخته کړي چې په باطن کې کنځلې دوامداري وسی مولا دې دا جنۍ خپل زړه سره په شر اخته کړي چې په باطن کې کنځلې دوامداري وسی او د حوادثو داستان ټول دي شي مربوط ما پورې د حوادثو داستان ټول دي شي مربوط ما پورې ستا زمزمې دي غږېدلې دوامداري وسی چې د ورځې په حساب د حسن تاب زیاتېږي چې د ورځې په حساب د حسن تاب زیاتېږي او هیلې زما دي رژېدلې دوامداري وسی چې د ورځې په حساب د حسن تاب زیاتېږي هیلې زما دي رژېدلې دوامداري وسی او مخته ده چې د مبارز صحراګردي دي په جنون ودرېږي د مبارز صحراګردي دي په جنون ودرېږي او ستا اداګانې دي پاګلې دوامداري وسی ډېره مننه مبارز صاحب